ډګروال صاحب جګړن کان او هدر لومړی بریدمن حالات زر خبر ټول د تعلیم صاحب ته لاړ شي جګړن صاحب له جګړن کان او جګړن حیدر نه کوم خبر نشته په قرارګاه کې هیڅوک نه پوهیږي کې د شي چې تاسو ته څه ویلي دي زویا په دهلیز کې څه دي زه خو وایم چې په خپلې وګوره ډیر بخوي ډګروال صاحب اتلان نن شپه 9 بجې